السلام علیکم قدرمنو لیدونکو ستړي مشئ وخت په خیر ستاسو پام راوړم د دې ساعت وروستیو خبرونو ته د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان موتکي او د هند د بهرنیو چارو وزیر ډاکټر جي شنکر د ټلیفوني اړیکې له لارې د افغانستان په شمالي ولایتونو کې د زلزلې د زیانونو په تړاو خبرې وکړې د دې ترڅنګ د هند بهرنیو چارو وزارت وایي چې دغه هیواد د افغانستان په شمال کې د زلزله ځپلو لپاره د خوراکي توکو مرسته رالیږلې ده د هند د بهرنیو چارو وزارت ویان ویلي چې د ځپل شوو کورنیو د لومړنیو ملاتړ لپاره یې افغانستان ته د خوراکي توکو مرسته استولې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بینټ د هیواد په شمال کې له زلزله ځپلو سره خواخوږي ښودلې ده بینټ په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د افغانستان په شمال کې د ویجاړونکې زلزلې له ځپل شوو کسانو سره د سملاسي بشري غبرګون او ملاتړ غوښتنه کړې ده هغه ټینګار کړی چې له زلزله ځپلو سره د بیړنۍ او بشردوستانه مرستې د بشري حقونو او جنسیتي مسایلو په پام کې نیولو سره وشي په متحده عربي اماراتو کې د اسلامي امارت سفیر مولوي بدرالدین حقاني هلته له ځینو افغان قومي مشرانو او د بېلابېلو سوداګریزو کمپنیو له مسؤلینو سره پر بېلابېلو مسایلو خبرې کړي دي په یاد هیواد کې د افغانستان سفارت لیکلي چې په دې ناسته کې د ګډونوالو د ستونزو د حل لپاره پر بېلابېلو لارو چارو ګډ باز شوی او افغان سفیر له خپل اړخه د پوره همکارۍ ډاډ څرګند کړی دی د خبرپاڼې له مخې چې بل خوا د مجلس ګډونوالو په ابوظبي کې د اسلامي امارت د سفارت هر اړخیزې هڅې ستایلې دي د ترانسپورت وزارت هوا پیژندنې ریاست له لوري په خپره شوې اعلامیه کې راغلي سه شنبه به بدخشان تخار نورستان کونړ ننګرهار کندوز بغلان سمنګان بامیان او پروان کې ورښتونه وي هوا پیژندنې ادارې په یادو ولایتونو کې د ورښتونو کچه له 10 تر 15 ملي مترو ښودلې په عین حال کې هوا پیژندنې ریاست په شمال سویل ختیځ لویدیځ او مرکزي ولایتونو کې د توندو بادونو خبر ورکړی چې چټکتیا به یې په ساعت کې له 50 تر 95 کیلومترو ښودل شوی د یاد ریاست په لیکنه دا یا بادونه به له ځان سره خاورې او دوړې هم ولري د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمیشنرۍ په خپله ایکس پاڼه په یو بیان کې د افغانستان په شمال کې د ویجاړونکې زلزلې له کبله ژوره اندېښنه څرګنده کړې او دغه راز یې له زلزله ځپلو سره خواخوږي هم شریکه کړې ده په بیان کې راغلي یاد زلزله ځپلي بیړنیو مرستو ته اړتیا لري او زیاتوي چې ملګري ملتونه او شریکان یې د مرستو چمتو کولو لپاره وضعیت ارزوي کورنیو چارو وزارت وایي چې د دې وزارت د امنیتي چارو ستر معینیت د پولیسو د ځانګړو ځواکونو 810 تنه مجاهدین د ساتنمنۍ د 2 میاشتنیو مسلکي زده کړو له بشپړولو وروسته د کابل بلخ او لوګر له تعلیمي مرکزونو څخه فارغ شول د پولیسو دغو ځانګړو ځواکونو په دغه روزنیزه دوره کې د بنسټیزو نظامي او مسلکي مهارتونو ترڅنګ شرعي او عقیدوي زده کړې هم ترلاسه کړي د کورنیو چارو وزارت په وینا دغه مجاهدین چمتو دي ترڅو د خپل اسلامي نظام مجاهد ملت او بارزښته جهاد پالې خاورې دفاع په برخه کې په وخت دقیق ژور او پرېکنده اجرات وکړي د ټولګټو وزارت وایي په تیره یوه اونۍ کې د وسپنې پټلۍ له لارې 114,227 ټنه نفتي غیر نفتي او نور توکي هیواد ته وارد او صادر شوي دي د دغه وزارت د خبرپاڼې له مخې چې په دغو کې 99,630 ټنه د حیرتان بندر له لارې 9,415 ټنه د قینې بندر له لارې 11,822 ټنه د تورغونډۍ بندر له لارې او 11,323 ټنه د خواف هرات له لارې وارد او صادر شوي دي او دا هم بهرنی خبر ځینو عربي رسنیو د سپینې ماڼۍ د یوه چارواکي له قوله راپور ورکړی چې د سعودي عربستان ولیعهد محمد بن سلمان د روان زیږدیز کال د نومبر په 18 نیټه امریکا ته سفر کوي د راپور له مخې ټاکل شوی محمد بن سلمان د دې سفر پر مهال په واشنګټن کې د امریکا له ولسمشر ډونالډ ټرمپ سره وګوري او په دفاعي او ټکنالوژۍ برخو کې د څو هوکړه لیکونو د لاسلیک په تړاو ورسره خبرې وکړي قدرمنو لیدونکو دا د ژوندون د دې ساعت وروستي خبرونه تر بیا ښې چارې ښه وخت ولرئ الله مو مل شه